سلام و شب بخیر. به تحول امشب با من داریوش احمدی خوش آمدید. سازمان ملل متحد میگوید که از اثر سیلاب‌های اخیر در افغانستان 540 تن جان باختند. اداره بررسی کننده تاثیرات بحران آب و هوا در کشورهای در حال توسعه میگوید که از اثر این سیلاب‌ها 3000 خانه نیز به گونه کامل تخریب شدند. در همین حال وزارت خارجه نیز میگوید که در نتیجه سرازیر شدن سیلاب‌ها صدها تن جان باخته، هزاران خانه تخریب شده و این سیل منجر به فاجعه بشری شده است. از همین رو از کشورها و سازمان‌های بین المللی که با مردم افغانستان ابراز همدردی و برای سیل زدگان کمک کردن ابراز قدردانی می‌کنند. به گزارش در همین مورد توجه کنید. این روزها سیل مردم افغانستان را به گلیم غم نشانده. در بسیاری از این ولایت‌ها به ویژه در بغلان و غور بیشتری ناصیب جانی و مالی را برای مردم رسانیده است. بر اساس آمار یک مقام سازمان ملل این سیلاب‌ها جان 540 تن را گرفته و 3000 خانه را به گونه کلی تخریب کرده است. هفته گذشته ما شاهد سیلاب خطرناکی در سراسر جهان بودیم. برای بسیاری از مردم خسارات مالی و جانی وارد کرده است. در افغانستان هم بر اثر سیلاب‌ها 540 تن جان باخته و 3000 خانه به گونه کلی تخریب شدند. در همین حال هیئت از معاونیت اقتصادی ریاست الوزراء به ولایت غور رفته و مقام‌های محلی میگویند که کمک‌های اضطراری از قبیل مواد غذایی، دوا و سرپناه‌های موقت را برای آسیب دیدگان رسانیده شده است. سخنگوی والی غور گفته که آمار قربانیان سیلاب این ولایت به 55 تن رسیده. به گفته عبدالواحد حماس 3000 خانه مسکونی کاملا ویران شده و هزاران خانه دیگر به گونه قسمی تخریب شدند. ما از امارت اسلامی خواهش میکنیم که به داد مردم برسه. لااقل هیچ ما همدردی از امارت ندیدیم. یک فرد هم حاضر نشده که بیاید که لااقل تو چی مشکل داری، تو چی عوارض داری. ما دوشو میشه روی زمین بدون یک سرپناه زندگی میکنیم. لااقل هیچ کسی نماده که همدردی کوچک با ما نشان بده که شما چی مشکل دارین. ما از امارت خواهش میکنیم که از خواب غفلت بیدار شوند، غم مردم مظلوم و رنجیده غور بخورن. تقریبا 30 لک روپیه ما سرمایه داشتم، کلا تخریب شده. اینمی سوم بوده، چند دونه مال بوده، چند دونه گیو بوده، خو اینمی درخت، اینمی جادو همه را خودتون میبینین. هیچ کس تو با ما تا امروز صبح رفتم در شوره که یک کرین ندادن که اینمی موتر بلند کنن. اینمی قدر ما تقاضا از دولت داریم که با ما کمک کنه. تلفات و خسارات ناشی از سیل در افغانستان با همدردی‌های جهانی نیز روبرو شده است. وزارت خارجه کشور میگوید که در نتیجه سرازیر شدن سیلاب‌ها صدها تن جان باخته، هزاران خانه تخریب شده و این سیل منجر به فاجعه بشری شده است. از همین رو از کشورها و سازمان‌های بین المللی که با مردم افغانستان ابراز همدردی و برای سیل زدگان کمک کردن ابراز قدردانی می‌کند. د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د هیوادونو او نړیوالو همدردي او له افغانستان سره د خواخوږۍ د احساس د تقدیر وړ بولي او د افغان ولس په استازولۍ مننه کوي. انساني همدردي او خواخوږي ستونزو ته د ولسونو لاسرسی او د هغوی ډاډمنتیا شونې کوي او دا د نړیوالې اسلامي او انساني خواخوږۍ یو ګډ احساس بولي. سیلاب‌های اخیر در افغانستان به ویژه در بغلان نشان می‌دهد که آسیب پذیری افغانستان در برابر تغییرات اقلیمی بیشتر است و این کشور به کمک‌های طولانی مدت جامعه جهانی نیاز دارد. باز هم خوش آمدید مهمانان من در این برنامه. هر یک آقای فریدالله مشفق رئیس برنامه‌های عملیاتی سازمان حمایت از کودکان و همچنین آقای بلال احمد فاطمی نویسنده و تحلیلگر از طریق خط اسکایپ با ما وصل هستند. مهمانان عزیز و بس خوش آمدید میگم. مشفق صاحب اجازه بدین در نخست بحث با شما آغاز بکنم. شما که از آغاز این بلایای طبیعی تا هنوز بررسی میکنین وقایع را، چی باعث شد که در این اواخر سیلاب‌ها بیش از هر زمان دیگر از مردم افغانستان قربانی بگیره؟ سلامونه تاسو ټول لیدونکو ته مننه لکه تاسو ته چې بهتره معلومه ده په دې اواخرو کې اقلیمي بدلونونه په ټوله دنیا کې او بالخصوص په افغانستان کې دا هغه څه دي چې
د سیلابونو او د بې وخته بارانونو باعث شو او زموږ هغه کم امکانات یا نشته امکانات د هغه څه دي چې دغه آفتونو طبیعي آفتونو او د اقلیمي بدلونونو په وړاندې باندې لږ یا نه چمتوالی دی چې تلفات او بدبختانه تخریبات یې ډېر زیات دي. نو په مجموع کې ویلی شو چې په ټوله دنیا کې دغه تحول روان دی، بالخصوص په افغانستان کې نظر په نشتو امکاناتو او لږو چمتوالي یا نه چمتوالي د دې باعث شوی دی چې موږ هم هیوادوالو هم مالي او ځاني زیانونه ولیدل او په دې هیله چې دغه تکرار نشي، خو بیا هم تکراریږي. نو دا هغه څه دي چې موږ نه امکانات لرو او نه ورته چمتوالی لرو په ټوله کې. در رابطه به اینکه شما چقدر امکانات دارین یا چقدر تونستین رسیدگی بکنین به نیازمندان حتما صحبت میکنیم. میخوایم در رابطه با عوامل صحبت بکنم. تغییرات اقلیمی پدیده است که افغانستان از چندین سال به این سو تهدید میکنه و همه در رابطه به او آگاه هستند. دلیلی که تلفات بسیار زیاد بوده چی بوده؟ آیا آگاهی برای مردم داده نشده؟ آیا خانه‌های مسکونی در مکان‌هایی بودن که اونا بیشتر از نقطه نظر سیلاب‌ها آسیب پذیر بودن و هم شدت آفت طبیعی به حد بوده که هیچ مورد نتونسته در مقابل از او ایستادگی کنه؟ مننه. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، په لومړي سر کې باید ووایو چې زموږ د خلکو عامه پوهاوی دا ډېر کم ده، خصوصا هغه متضرره ساحې هغه ساحې چې باید هلته د پلان مطابق کورونه او داسې آبادي جوړې نشي، هغه هیڅ په پام کې نه نیول کېږي. شدت د آفتونو د بارانونو هم ډېر زیات و. د ځایي خلکو وینا باندې د تېرو کلونو یا د پخوا په پرتله باندې دا یو شدت یې ډېر زیات و، ځکه تخریبات هم رامنځته کړل. زموږ نه چمتوالی دا هم هغه څه دي چې موږ د دې د مخنیوي لپاره هغه تدابیر چې باید ولرو، مثلا استثنایي دیوالونه دي یا په اصطلاح باندې ځینې د محافظت فعالیتونه دي چې باید ولرو، هم ټولنه آګاه کړو او هم ځینې لاس په کار شو. دغه چمتوالی هم تقریبا په نشي حساب دی په مجموع کې په افغانستان کې. بل یو ټولنه چې مهمه مسله ده هغه ده چې موږ په افغانستان کې ژوند سره چې باید څومره ورته ارزښت ورکړو، څومره موږ ته لومړیتوب ولري. زموږ ماشومان متاسفانه کله چې آبادي کوو، کله چې دغسې طوفانونه او داسې طبیعي آفتونه راځي، ډېر سطحي برخورد ورسره کوو. دا ټول د دې لامل کېږي چې کله هم داسې طبیعي آفتونه راځي موږ د ټول نه زیات ضرر او آسیب کورو. بسیار تشکر. فاطمی صاحب، شما رو به بحث خوش آمدید میگم. در کشور مثل افغانستان که در بین 10 کشور آسیب پذیر در تمام دنیا از نقطه نظر تغییرات اقلیمی است، چرا آگاهی عامه برای مردم تا این حد کم است و چرا معلومات عمومی در این قسمت وجود نداره؟ حالا یک زمان در افغانستان به دلیل جنگ‌های مختلف در نقاط مختلف مردم جانشان را از دست میدادن. در حال حاضر به دلیل نبود آگاهی عامه از آفات طبیعی جانهایشان را از دست میدن. چه عوامل باعث شده که مردم نتونن معلومات دقیق را داشته باشن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما آقای داریوش، مهمان گرامی و بینندگان برنامه وزین تحول. عواملی را که شما تذکر دادین هم عواملی است که در مجموع امی حادثه را در وجود آورده. هم بیخبری مردم است، هم شدت حوادث است، هم کاری که باید در طول سالیان متمادی میشد عدم کار در این مورد است. عدم یک اداری قوی و مستقل در افغانستان دائما در این مورد بوده. عدم آمادگی ما همیشه در این مورد بوده. با وجود همه پیشرفت ها و تکنولوژی جهانی که امروز در گوشه گوشه افغانستان شما با بسیار آسانی میتونین اطلاع بدین و مردم آگاه شوند، ما عدم سیستم منظمی که در نظام نداریم باعث ازی شده که اطلاع رسانی درست نشه. با وجود ازی که گفته میشه که 2 روز قبل یا 3 روز قبل امارت اسلامی در امی ولایاتی که آسیب بیشتر دیدن مثل غور و بغلان و ولایت شمالی، در اینجا اینا به واسط مساجد و لودسپیکر اطلاع داده بودن، اما در اونجا باز ما شما میبینیم که عدم توجه مردم هم است. فرضاً شما وقتی که با مردم میگن که باران شدید آمدنی است، سیلاب میایه، ممکن است که خانه ها را ببره،
مردم با خود میگه خو کجا برم، خانه را کجا ببرم، این مال کجا ببرم، هرچی که از طرف خداست انشالله اوتر نخواد شد. سطحی میگیرن، نمیکنن که از جاها انتقال شوند. امی سیلابی که در بغلان آمد و به یک رقم محیبی بود که دیدین که مردم خودشان میگه که سابقه قبلی نداشته، به شکل آمد که خانه ها را حتی قریه را از بین برده و معلومش که در قریه اصلا چیزی وجود نداشته، تعمیر از بین رفته، جنس از بین رفته، انسان از بین برده و همگی رفته. و عدم آمادگی افغان ها، نه ای که ما بگیم که امارت اسلامی، با وجود ازی که فرزن حکومت هایی که با پشتوانی کامل جهانی و با همه پول بودن نتانستن این چیزها را سد بابش کنن یا برای ازی کار کنن، نخواستن که کار کنن. اگر کار میکردن امروز آنقدر آفتی که آمد و مصیبتی که رسید آنقدر شدید نمی بود. انتقال مردم از مناطق آسیب دیده مثل که چون کوه ها است و جایی که جریان آب می باشه، در دم آب باید خانه ها ساخته نشه، سدها باید ساخته شود، درخت ها باید شانده شود، گرداب های آبی که سدباب سیلاب هایی که از کوه ها پایین میشه او را کرده باشه. هیچ چیزی در افغانستان وجود نداره. امارت اسلامی خو خیر 3 سال است که به قدرت رسیده. جمهوریت 20 سال در افغانستان بود. در زمانی که در دوران جمهوریت سیلاب می آمد، با وجودی که همه وسایل داشتن، همه پول داشتن، هیچ نکردن. و این اتهام تنها به این 2 دور نیست. شما در طول 50 سال گذشته بگیرین، در طول 3 سال در افغانستان به حوادث طبیعی و آفات الهی اصلا توجهی درست نشده. اما چقدر میتونیم که این موارد را به عنوان یک توجیه قبول بکنیم فاطمی صاحب؟ حالا مردم ممکن به دلیل مشکلات خودشان که دارن زیاد توجه نمیکنن به همچون موارد، آگاهی دهی به سطح بسیار کلانش نیست. آیا قرار باشه که همین رقم آفات طبیعی با وجود بیاید و تعداد زیاد از مردم در نقاط مختلف جانایشان از دست بدن؟ فکر میکنم که امارت اسلامی بدون از که با این آفات آمده باشه، میبینیم که بسیار متوجه ساختار بندهای آبی و برق است. یکی که انرژی به دست میآید، دومی است که سدباب سیلاب ها و آب گرفته میشه، دیگه است که آفت کم میکنن و به این حال ذخیره آب برای مردم جور میشه. و بندهای آب اگر شما در سرتاسر افغانستان ببینین، به شدتی که امارت اسلامی کار شروع کرده سابقه قبلی نداشته، با وجودی که پلان ها و پروژه هایی است که از زمان داود خان و اونا بوده اما سرش کسی کار نکرده، پروژه هایی که در دوران جمهوریت شد سرش کسی کار نکرد و به عوامل مختلف بند ماند. اما در طول 3 سال به این بندها بسیار توجه جدی شده که میتونه حداقل 50% این مصیبت ها و آسیب ها را کمتر بسازه. 50% دیگه برای از هم کار بیشتر دیگه به کار است، مثل شاندن درخت ها و سدباب کردن و سیستم منظم در تمام ولایات جور کردن که اطلاعی بر وقت داده شود، سدباب ازو شود. دیگه این است که فهماندن مردم، چون سطح علمی و دانش مردم بسیار پایین است، گپ با آسانی نمیگیرن. بسیار موضوعات از لحاظ ساینسی قبول نمی کنن. دفعتا مسائل با مسائل عقیدوی خود میبرن، میگه توکل ما با خدا سرچی که پیش آمد وقتی که بالاشان آمد باز با کلی حیران می باشند. چرا که مسائل از لحاظ علوم ساینس پیش بینی شده میتونه. در افغانستان از این سیستم ها که با وجود ازی که افغانستان آسیب بیشتر از این بابت تغییر اقلیم دیده، با وجودی که افغانستان 0 درجه در تغییر اقلیم جهانی سهم داشته، یعنی افغانستان از لحاظ ازی که اقلیم جهانی را تاثیر انداز باشه 0 است. چرا ما فابریکه نداریم، ما تولیدات نداریم، ما کدام طور فضای افغانستان خودش یک فضای پاکترین فضای در روی زمین داشت، اما میبینیم پرآلوده ترین فضای کابل است فعلا و این عوامل امو چارگرد ماست. هندوستان در منطقه زیادترین کثافت در فضا اضافه میکنه، چینایی‌ها بیشترین کثافت در دنیا اضافه میکنن، روس‌ها بیشترین کثافت اضافه میکنن و پاکستان پارسال که سیلاب آمد و از جهان به حساب غرامات زیر خواست و دنیا قبول کرد که پاکستان آسیب از بابت
تغییر اقلیم فضا دیده و باید برای سهمیه داده شود، در حالی که پاکستان خودش فابریکاهایی داره که از چارکول استفاده میکنه و در پولوشن نیسه میندازه. اگر با پاکستان و به هندوستان ایسا قائل میشن، برای افغانستان خود 100% باید این بابت سهمیه قائل شوند تا در رسیه آبادانی و بهبود و سدباب امی عوامل و اسباب کار گرفته شود و افغانستان هم فضایش پاک بانه و هم برای مردم افغانستان باعث زیست بشه، چرا که هم فضای ما ناپاک است، یعنی اکسیژن ما رو به کم شدن است و هم آب رو به کم شدن است که آب خودش مرجع اکسیژن بدن انسان است و دو عامل اصلی زندگی انسان که است، هر دوش رو به خطر است. اگه این کمک ها صورت بگیره ما میتونیم امی سدباب از این مشکلات ها را کنیم، پلان های درست برش بسازیم، چرا افغانستان از بیشترین آسیب دیده های سیلابی از بسیار تشکر فاطمی صاحب. بازم به شما برمیگردم ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه بحث بازم خوش آمدین. مشفق صاحب، چند پی شاهد بودیم که یک گزارش از جانب سازمان شما در رابطه با آسیب پذیری کودکان در این حادثات نشر شد. آیا آمار دقیق از تلفات رویدادهای اخیر طبیعی در نظر شما وجود داره؟ منم لکه څنګه تاسو اشاره وکړه، بلې په ټوله کې د تلفاتو کچه زیاته ده. دقیق ارقام تر اوسه چې هغه نهایي وي موږ سره نشته دی، خو موږ تاسو کولی شو چې د هغه ټیم په مرسته چې په ساحه کې شتون لري د یو کری ارقام تاسو شریک کړو. زموږ صحوي ټیم په روسیو کې تنها د یوې کری څخه لیدنه وکړه چې متاسفانه 19 تنه ماشومان خپل ژوند د لاسه ورکړی و، 15 لویانو، په سلهاوو کورونه تخریب شوي وو، د څښلو د اوبو منابع تخریب شوي وي، د کور ټول وسایل د ژوند ټولې چارې د دښمن سره مخ شوي وي. موږ په هڅه کې یو چې وروستي او نهایي ارقام ترلاسه کړو، خو ځینې ساحو ته تګ اوس هم ستونزمن دی، سړکونه خراب دي، پلونه تخریب شوي دي، حتی ځینې ساحو ته په هلیکاپټرو کې د زخمیانو او همدارنګه د مړو د انتقال لپاره زمینه سازي کیږي. نو فی الحال لپاره نهایي ارقام موږ سره نشته دی، هڅه کوو چې نهایي ارقام هم ټول کړو. تاسو ته مو یوازې د یوې قریې د تلفاتو او هلته د تخریباتو اړوند زموږ د سیمې دایمي شاهدانو شریک کړل، خو متاسفانه چې ارقام په ټوله کې زیات دي. درست. روند رسیدگی به آسیب دیدگان و بازماندگان از این فاجعه انسانی چگونه بوده؟ چقدر تونستین که برای این مردم کمک رسانی بکنه و در کدام ولایت افغانستان در حال حاضر فعالیت داره؟ ډیره زیاته مننه. موږ په الحال که خبره د سیلاب ځپلو هیوادوالو په برخه کې وکړو، زموږ ټیمونه او زموږ اداره یو له هغو لومړنیو ادارات څخه وه چې په ډېر سرعت سره یې وکولی شو چې خپل روغتیایي ټیمونه، ډاکټر صاحبان، همدارنګه ګرځنده سیار ټیمونه بغلان ولایت ته، فی الحال فاریاب ته او همدارنګه سریپل دلته واستوي. په بغلان کې به درته ووایو تر اوسه پورې موږ تقریبا د 2216 هیوادوالو چې ماشومان ښځې پکې شامل دي دوی ته روغتیایي خدمات وړاندې کړل او دا لړۍ لا جریان لري. تقریبا مو 110,000 لیتره صحي اوبه چونده یو غټه ستونزه وه. زموږ ټیمونه هلته د سیمې خلکو ته پاکي او صحي اوبه برابروي د ټینکرونو په مرسته باندې. ترڅنګ یې موږ 1528 کورنیو ته نغدي مرسته ترسره کړه په بغلان ولایت کې. دا هغه څه چې هر څه یې ترلاسه ورکړي او تقریبا 200 کورنیو ته مو غیر خوراکي توکي چې په هغې کې صحي بستې او همدارنګه د کور ځینې غیر خوراکي توکي او اړین توکي پکې شامل ترسره کړي دي. ترڅنګ مو 344 ماشومان لپاره چې هغوی په رواني لحاظ باندې ډېر متضرر شوي وو، هلته د بیړنیو ماشومانو روغتیایي او همدارنګه دوستانه محل ایجاد کړی دی چې دوی راځي او هلته تر څو دغه رواني لحاظ باندې چې دوی کوم ضرر لیدلی دی دلته رواني مشاوره وشي او دوی ته خدمات عرضه شي. په ټوله کې ویلی شم چې ستونزې، مشکلات او اړتیاوې ډېرې زیاتې دي په سیمه کې. موږ
په ټوله معنا باندې او په ټول ځواک هڅه کوو چې مرستې ورسوو او باید ورسوو او د ماشومان او په ټوله کې د ټولنه د دوی ته موږ ژمن یو دا زموږ مسؤلیت دی چې باید په خپل وخت رسیدګي وکړو. په فاریاب ولایت کې زموږ ټیمونه روغتیايي ټیمونه او همدارنګه زموږ د مسؤلیت د برخې همکاران هلته شتون لري. اوس د نورو اداراتو سره په ګډه باندې هغه ارزونه روانه ده ترڅو ضرورتونه لا تشخیص شي او نورې مرستې ورسوو. په ولایت کې حاصل قیاس زموږ ټیمونه په ارزونه بوخت دي او هغه امکانات چې موږ لرو روغتیايي د اوبو رسولو او همدارنګه د مسؤلیت د برخې هغه خدمات زموږ جاری دي او موږ بله قسم که شما اشاره کردین حدود 500 خانواده را همکاری کردین در ولایت بغلان. حالا اگر به آسیب دیدگان نظر انداخته شود ممکن بیش از هزارها خانواده باشند که از این ناحیه آسیب دیدن. چرا کمک به همگی نمیرسه؟ چرا کمک به تمام آسیب دیدگان صورت نمیگیره؟ آیا منابع نزد شما اندک است و یا هم ممکن نیست که به همه کمک صورت بگیره؟ بله موږ دا ته دیو چې اړتیاوې او ضرورتونه ډیر زیات دي او هلته ټول خلک چې متضرر شوي دي دا مستحق دي چې باید مرسته ترلاسه کړي. څو فکټورونه موږ په پام کې نیسو. یو دا چې دغه طبیعي آفتونه داسې یو څه چې ډیر ځله یې پیش بیني کېدلی نه شي. موږ د موجوده منابعو نه چې څه مو درلودل هغه مو په ټوله معنا په کار واچول تر څو دوی ته رسیدګي وکړو. ترڅنګ موږ د نړیوالې ټولنې سره ډونرانو سره په اړیکه کې وو په پراخه کچه باندې غواړو چې دغه ستونزو ته انعکاس ورکړو او مرستې راجلب کړو. دا زموږ یعنی پای نه دی. موږ په ټوله معنا باندې هڅه کوو چې خپلې مرستې لا وسیع پراخه کړو نورو مستحقینو ته ورسوو. زموږ ترڅنګ نور ادارات هم په سیمه کې کار کوي. هغوی هم په خپلو بخښونو کې مرستې ترسره کوي بلکې لکه څنګه چې ما یادونه وکړه دا زموږ شته امکاناتو او لا جریان لري. لکه د اوبو رسولو په برخه کې موږ په دوامداره توګه باندې اوبه رسوو. د روغتیا په برخه کې زموږ ټیمونه همالته دي او روغتیايي خدمات عرضه کوي. د ماشومانو د مسؤلیت په برخه کې همالته شتون لرو. که د غیر خوراکي توکو او همدارنګه د نردي برخه کې هغه نور ضرورتونه چې دي موږ په اړیکه کې وو هڅه کوو چې دغه مرستې نورې هم اضافه کړو تر خپل توانه نورو کورنیو سره هم مرسته وکړو. ترڅنګ موږ په ګډه باندې د نورو شریکانو سره کار کوو ترڅو په کلي توګه باندې مرستې راجلب کړو او دا یوازې فعل حال نه ده چې دغه یو ځل مرسته وشي. دا خلک نور لاسنیوي ته هم اړتیا لري. دوی کورونه له منځه تللي دي، ښوونځي له منځه تللي دي، سړکونه تخریب شوي دي، د اوبو سرچینې له منځه تللي دي، د دوی د درآمد یا د عاید ځینې منابع له منځه تللي دي. نو په ټوله معنا باندې کار ته زیاته اړتیا ده. بالخصوص ماشومان په رواني لحاظ باندې ډیر متضرر شوي دي. د بل هر کس په پرتله دوی هغه څوک چې د خپل کورنۍ غړي مشاهده کول چې هغوی سیلابونه وړل د دوی پر وړاندې باندې د کورنۍ غړي د لاسه ورکړي دي، د دوی ملګري دوستان. نو دوی په اوږد مهال کې په رواني لحاظ باندې لاسنیوي ته اړتیا ولري او ژمن یو چې د دوی سره په ټوله باندې ولاړ اوسو خپل مرستو ته دوام ورکړو. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. به ادامه برنامه بازم خوش آمدین. فاطمی صاحب، با در نظر داشت که مشفق صاحب اشاره کردن که کمک‌های زیاد به مردم آسیب دیده رسیده و ممکن نهادهای مددرسان دیگر هم به اندازه کافی تلاش نکرده باشند، اما از گزارش‌هایی که از نقاط آسیب دیده میرسه بسیاری مردم است که حتی تمام دار و ندارشان را از دست دادن و تا هنوز هیچ کمکی برشان صورت نگرفته. دلیل را در چی میبینین با در نظر داشت از اینکه نهادهای متعدد تلاش میکنن، کار میکنن، اما هنوز هم تعداد زیاد از مردم باقی میمونن که حتی نمیتونن به کمک‌های اولیه دسترسی پیدا بکنن؟ یکی از عوامل مهم زیر ما به حساب عدم درستگی کار حکومت هم میدانم، چرا که ما شما اگر در آفات جهانی را ببینیم، ترکیه یک مملکت بسیار قوی، بزرگ، با اقتصاد بسیار مستحکم و یک نظام بسیار قوی است در منطقه،
اما وقتی که طوفان و سیلاب آمد بالای جهان صدا کرد که باید دست مرا بگیرین، من به کمک ضرورت دارم. پارسال وقتی که در پاکستان سیلاب آمد و همه جاها را زیر آب کرد، از جهان دفعتا کمک و به صناعت خواست. ما شما میبینیم که امارت اسلامی هم چه صدایی را با کشورها و به جهان نکرد و باید میکرد و جهان هم عکس العملش بسیار بطیء و سست بود. کمکایی که صورت گرفته فرزن تعداد خرابی خانه ها با هزاران است. میمان گرامی تان گفت که ما با 500 فامیل کمک کردیم. این مثال هم یک مثل میگه این زیره در دندان شتر است. 25 ولایت آسیب دیده، در 11 ولایت صلیب سرخ همکاری کرده، به جز از ولایت بغلان که اونجا رسیدگی نتونستن کرده. راپورایی را که جامعه جهانی نشر کرد غیر مسئولانه بود، بسیار غلط بود و غیر دقیق نبود و این کار را باید نمی کردن. به تاریخ 24 سور اینا گفتن که 600,000 انسان به حساب آسیب دیده که در او 300,000 طفل است. به روز تعقیبش به تاریخ 25 سور راپور دادن که نه 80,000 نفر آسیب دیده و 40,000 طفل است. در مقابل عظیم آفات که ما شما ببینیم، احصایی را که طالبان میته، امارت اسلامی میته، بسیار اندک است. اونا میگن که در حدود 1000 خانه ویران شده، 2800 خانه به حساب تخریب دیده، در حدود 1630 نفر در کل به حساب چی شده، زخمی شده. این احصایه را با اون احصایه که میبینین زمین آسمان فرق داره. یعنی ما شما احصایه درست از 25 ولایت در دست نداریم. جهان هم با اون رقمی که باید عکس العمل نشان میداد در مقابل آفات حوادث همکاری نکردن. بعد از 2 روز یک طیاره از امارت اسلامی، امارات متحده آمد با چند تا خیمه ها. گوتیروش اعلان کرد که باید با افغانستان همکاری صورت بگیره. بالای ممالک صدا کرد با اون رقمی که عاجل فرزند در دیگه جایا طیارای عاجل تا میشه، هلیکوپترها میایه همکاری میکنن، گروه های آسیبی دارن، اونا را میفرستن تا با حکومت همکاری کنن. ما همچه کار را در افغانستان ندیدیم، ما همچه همکاری را در افغانستان از اینا ندیدیم. امارت اسلامی خودشان با متوان که داشت با او عکس العمل امارت اسلامی هم به شکل به حساب مسلکی و فنی نبود. مسلکی و فنی عکس العمل با عکس العملی که امارت اسلامی نشان، عکس العمل ما عکس العمل امو روایتی و عادات ما بوده، امو همدردی افغانی و اسلامی رسیدگی در اونجا کردن. اما با اون رقمی که فنی باید عمل میشد، کدام گروه ها با کدام ساحات روان میشد، کدام مردم حق اولیت داشتن، کدام حق ثانوی را داشتن، با کیها فرزند در شب اول خانه هایی که به کولیک مسمار شده بود و هیچ نمانده بود، اونا حتی به سرپناه و بستری نداشتن، در دامنی کو ماندن. فلهذا بسیار سهلنگاری و بسیار مشکلات زیاد بود. جهان هم سهلنگاری خود کافی کرده. حالا فکر میکنیم که کم مهری جهان به دلیل ازی بوده که امارت اسلامی برخورد بسیار مسلکی نداشته و یا هم دیگر افغانستان در بدترین حالات هم براشون یک اولویت نیست؟ ما تذکر دادم که عکس العمل و روش امارت اسلامی مسلکی نبود، درست اقدام نکردن، بالای جهان صدا نکردن. این در بایسی خود تاثیرات خود داشت. اما جهان هم امور رقمی که به دیگه جای عکس العمل جدی نشان میدن و همکاری میکنن، با امارت اسلامی و همکاری لازم صورت نگرفت. دیگه ایست که در سطح جهان هم بودجه کمک‌های بشری و حوادث کم شده، با وجه که بعد از جریانات مشکلات اقلیمی در جهان باید تورکی پیشنهاد شده که در حدود چند صد میلیارد دلار ضرورت است برای تغییر اقلیمی در جهان و این پول معذرت میخوام، این پول باید در اون نقاطی که آسیب میبینن باید برسه. برای افغانستان از او همکاری نشد. پولی که برای کمک‌های بشری در جهان برای از او هم لحاظ بودجه افغانستان که است، دنیا همکاری خود کم کرده، 50% از بین رفته.
50% پول جمع میشه که او اکثرش به معاشات و امو لوازم خود مامورین ملل متحد بس نمیکنه، یه چیزی که بر افغانستان میمانه او به افغانستان به جایی نمیرسه. کمک بشردوستانه که امسال تقاضا شد 6% جمع آوری شد، 94% دیگه جمع آوری نشد برای جهان. این خودش تاثیر عمومی کلی بالای افغانستان داره. و عوامل ازی هم برای شما معلوم است که چون اروپا و امریکا که مرجع اصلی کمک های بشری و مسائل به حساب صندوق های کمکی است، اینا در جنگ در اوکراین و در غزه و در این مسائل مصروف شدن. ممالکی که در آسیا و در افریقا است، ممالک جهان سوم، اینا آنقدر کمک کردن نمیتونن و به حساب امو میلان ندارن. فرضاً چینایی ها در این مسائل بسیار سست هستند. روس ها در این آنقدر بودجه را که غربیا اختصاص میتن، روس ها و اینا اختصاص نمیتن. فلهذا جهان سوم همکاریش کم از جهان اول که از در جنگ است و در وضع اقتصادی خودشان از بابت جنگ اوکراین نهایتا صدمه دیده. مسائل انرژی برشان نهایت زیاد شده، مردم خودشان در مشکلات هستند. اینا دارن به مردم خود رسیدگی حالی میکنن. از این خاطر کمک های بشردوستانه را کم کردن و این با کمک های بشردوستانه که بالای ملل متحد کم شده، این تاثیر عمومی کلی بالای امی مسائل حوادث و تغییرات کلی در جهان داشته که بالخصوص بالای افغانستان این مصیبت که آمد در این وقت اینا کمک لازمه نکردن. باید هلیکوپترها را روان میکردن، گروه های امرجنسی خود روان میکردن تا به ولایت مثل غور و بغلان و سرپل و فاریاب و به امیر رقم طرف تخار و بدخشان و این مناطقی که زیاد آسیب دیده بود رسیدگی میشد، اما متاسفانه که به اون ترتیب رسیدگی نشد. امید است که از این یک درس عبرتناکی گرفته شده باشه و برای از این پلان های جدی در آینده جور شود، نه تنها که سدبابی از این شود بلکه برای از این گروه های عاجل امرجنسی وجود داشته باشه که در هر نقطه افغانستان مسئله پیش میاد طیاره و هلیکوپترهای موجود باشه تا به اونجا دفعتاً رسیدگی شود و دست مردم گرفته شود و برای از این ذخایر داشته باشند، مانند ذخایر خوراکی و خیمه ها. چرا که اولین چیزی که در مسائل آسیب به ضرورت است او خیمه است. شما دفعتاً یک خیمه که اطفال و زنها و اینا را محفوظ کنید. همچین چیزی در روز اول و دوم و سوم در منطقه وجود نداشت. با وجودی که میمان گرامیتان گفت که ما از جمله اولین اداراتی بودیم که رسیدیم، میشن اولین بوده باشن، اما در روز اول و دوم نه. بعداً در روزهای اول و دوم کسی رسیدگی نکرد، بسیار آسیب و مصیبت دید. مردم شبها را در خانه و بیرون تیر کردند. در این بابت همگی مسئولیت دارن، هم من حیث ملت ما مسئولیت دارن، هم حکومت، هم منطقه و هم جهان. بسیار تشکر. ادامه این بحث پس از وقفه. و ادامه بحث بازم خوش آمدین. مشفق صاحب، قسمی که در جریان بحث هم اشاره شد، در حال حاضر یک مقدار کم‌میری از جانب جامعه جهانی و مخصوصاً دونرهایی که در قسمت کمک‌های بشری فعال هستند دیده میشه. بارها نهادهای مددرسان اعلام کردند که از بودجه‌ای که برشان تعهد شده نتونستن او را به دست بیارن و پول دیگر به افغانستان بسیار کمه. چقدر این مورد در قسمت جریان کار شما به عنوان یک نهاد مددرسان و کمک کننده مشهود است؟ مننه. لومړی خو باید ووایم کاظمي صاحب ته چې ځینې خبرو سره موافق یو چې موږ تللي وو، رښتیا هم هغه چې اړتیا وه ټول ته رسېدګي نه ده شوې، خو که زموږ روغتیایي موږ په ډېر وخت باندې تللي وو تر څو همکاري هغه ونسپمو او هغه ترسره کړو. د مرستو په رابطه باید ووایو چې لکه څنګه چې د برنامې مېلمه هم ورته اعلان وکړه، لومړیتوبونه په نړۍ کې فرق لري. بشري ناورینونه متفاوت شوي دي. موږ وګورو غزه کې حالت دلته بشري مرستې دي، یوکراین دی، همدارنګه نور ممالک دي. پر ضمن کې په افغانستان کې هم که تاسې روسیو بشري ناورینونو ته فکر وکړو، دا څو څپې وي په شرقي زون کې، په نورستان کې، همدارنګه په شمال کې، په کندهار کې زموږ ټیمونه لا په هغه مرستو او د هغوی ته په رسیدګۍ باندې لا بوخت وو، او همدارنګه نور ادارات چې دا نور واقع شو، د بغلان سیلاب، همدارنګه فاریاب، غور، سرپل،
او همداسې پیشبیني کېږي چې نور سیلابونه دي نظر امکانات ته په کتو باندې یا له مخکې نه چمتووالي ته په کتو باندې داسې یو څه یا په دغه کچه باندې تخریبات یا د شدت کچې تخمین ډېره نه شوی په لومړیو کې نو یو علت دا هم و چې هغه څه چې باید چمتووالی وي په ټوله کې چمتووالی نه و هغه که مالي وي او همدارنګه که بشري قوه وي بل ما یادونه وکړه چې نړیوالې ټولنې ته لومړیتوبونه او ني فنډونه چې دي یا مرستې چې دي دا ویشل شوي دي تیرو وختونو ته په کتو باندې افغانستان یوازې یا محدود ملکونه و چې هغوی بشري کومکونه ترلاسه کول بلکې اوس په نړۍ کې په نورو هیوادونو کې هم بشري ناورینونه رامنځته شوي دي او مرستې ویشل کېږي په مختلفو ملکونو باندې مختلفې اړتیاوې هلته په ګوته کېږي او هغې ته رسیدګي کېږي نو دا هغه یعنی با زبان ساده پول که قرار بود بالاخره به افغانستان بیاید در حال حاضر نمیه په هغه کچه باندې چې ضرورت شته کم دي هغومره اوس نه دي بلکې موږ په ټوله معنی باندې هڅه کوو چې خپل هغه ډبکسي او د ځوایي هغه جاري وساتو موږ د ټولو ډونرانو او شریکانو سره په دې باندې ګډه کار کوو چې تر څو دغه ستونزو ته انعکاس ورکړو د مرستو په راجلبولو کې خپل رغنده رول اجرا کړو تر څو تر خپل توانه رسیدګي وکړو زه دا باید په ډاګه کړم چې بشري نړیوالې غیر دولتي او ملي نهادونه او نړیوال ډونران په ټوله معنی باندې موږ سره هغوی سره تماسونه لرو کار کوو خو ما بیا لکه څنګه چې ما یادونه وکړه لومړیتوبونه او بشري ناورینونه متفاوت دي او ځینې زموږ په هیواد کې متاسفانه دا په داسې مسلسل ډول باندې څو پیښې رامنځته شوي او اټکلونه بیا هم دا کېدای شي چې خدای دې وکړي چې تخریبات او شدت زیات نه وي ولې بیا هم ورته بشري ناورینونو اټکلونه کېدای شي نو که مرستې بیا هم اضافه نه شي نو کېدای شي د وضعیت د اوس په پرتله لا خراب او ترینګلی شي چقدر موافق هستین که مصارف عملیاتی و اداری نهادهای مددرسان باعث شده که بسیار یک وجوه کمتر به مردم که نیازمند هستند برسند و بیشتر پول در مصارف متفرقه و آنچه که ادارات برای مصارف خودشان اختصاص دادن در اونجا خرج شود؟ زه به د خپلې ادارې لاړ ښه ووایم چې موږ د ماشومانو د ساتنې نړیواله اداره دا یو له مهمو اجنډاو څخه دی او مخکې مو اوس هم دی چې موږ په ټوله معنی باندې او په ټول توان سره خپل اداري او دا مصرفات حدې اکثر ته راوستي دي او زموږ زیاته برخه د مرستو هغه ټولنې او خلکو ته رسیږي کېدای شي په ټوله کې ځینې ساحاتو کې یا په ځینو مواردو کې دا د بحث وړ موضوع وي ولې زموږ د ادارې په استازیتوب دا ویلی شم چې موږ تر ډېره کوشش کړی دی وکړو چې زموږ د مرستو زیاته برخه هغه مستقیما مستحقینو ته او خلکو ته ورسیږي یک مورد دیگر هم از شما میخوایم داشته باشم فرصت هم اندک است احتمالات از این وجود داره حالا وقتی که بحث در رابطه با آفات طبیعی میشه و یک افغانستان از ناحیه تغییرات اقلیم آسیب پذیر است که حادثات همسان ولایت‌های شمالی افغانستان چه بغلان چه غور و چه فاریاب باز هم صورت بگیره آمادگی‌های عمده سازمان شما چی است؟ بله ډېر مهمه خبرې ته مې اشاره وکړه موږ او د خپلو شریکانو سره په ګډه کار کوو چې او دغسې یو پلان مو چمتو کړی هم دی چې دغسې بیړنیو حالاتو ته څو کارونه وکړو لومړی دا دی چې موږ ذخیروي ګودامونه ولرو مثلا هغه که دوا وي ځکه موږ نړیوال د دوا خریداري کوو هغه زموږ په ټولو ولایتونو کې هلته پریپوزیشن هغه سټاک هلته موجود دی او دا هیله کوشش کوو چې دغه ظرفیت نور هم لوړ کړو همدارنګه غیر خوراکي توکي او زموږ بشري قوه دا نور هم پیاوړي کړو نو موږ په ټوله معنی باندې کار کوو چې فنډرایزینګ هم وکړو تر څو د مخنیوي او د خطراتو د راکمولو په هغه ټولو لارو چارو باندې کار وکړو پلانونه مو ورته جوړ کړي دي تر څو په راتلونکي کې هم په هغه برخه کې چې د خلکو آګاهي وي هغه زیاته کړو هم خپل چمتووالی
هغه لکه ما چې ویل په روغتیایي برخه کې د ماشومان د مسؤلیت په برخه کې غیر خوراکي توکي او بیړنۍ مرستو کې هغه په ذخیروي شکل باندې او لا د مخه پریپوزیشن هغه ته ولرو ترڅو خدای نخسته په دغسې حالاتو کې موږ د هغوی څخه لکه څنګه چې موږ اوس ترې ګټه واخیستله په راتلونکي کې هم په بیړه د هغوی څخه ګټه واخلو په وخت باندې د خلکو ستونزو او مشکلاتو ته رسیدگی وکړو. بسیار تشکر فاطمی صاحب. میخوایم بحث را جنبندی بکنم. اولویت های مهمه که در حال حاضر به خاطر حادثات همسان دیگر که ممکن اتفاق بیفتن که در نظر گرفته شود چی هستند؟ دو نوع اولویت ها داریم. یک اولویت های برای حادثه فعلی است که دفعتا چی کارها باید صورت بگیره تا به رسیدگی شود به او کسایی که ضرورت اشد دارن. چرا نقاط عمل است که در اونجا اصلا هیچ کس رسیدگی نکرده. چون افغانستان همگی شکل دره های پیچ و خم داره و حتی اونجا وسایل رسیدگی کرده نمیتونن، با موتر هم رفته نمیتونن. اگر هلیکوپتر هم باشه ممکن است، اما هلیکوپترها فعلا وجود نداره که باشم. ما شما میبینیم که در غور مثلا خود مرکز بازم حکومت اونجا هست، دولتیار و شهرک و تولک و دولینه و مرغاب و لال سرجنگل این ولسوالی هایی است که آسیب دیده. به این رقم در دیگه ولایت ها هم در بغلان، فرزند برکا و مرکز بغلان، نهرین، پل خمری آسیب دیده. هرچقدر طرف های کوها و دره ها میرین و اونجا قریه های کوچک و بزرگ میبینین از بین رفته. به همچون مناطق باید از جهان کمک خواسته شود، بالخصوص از اداره امرجنسی که جهان برزی دارن. هلیکوپترها را اگر بتن اینا با آسانی میتونن به اونجا رسیدگی کنن. اولویت ها باید این باشه که در این روزا کسایی که از این کمک ها و بی سرپناه دور ماندن و کسی اونجا نرسیده او به اون مردم به حساب دسترسی شود، پیدا شون و برشان کمک رسانده شود. در اولویت های بعدی و عمومی است که حکومت یک اداره مستحکم و قوی دی ساخته شود، پلان هایی برای به حساب گرفتن خانه ها از عدمی راه هایی که بالا متاثر بسیار میشه در تمام نقاط افغانستان برای یک پلان عمومی باشه تا اینا از اونجا به حساب برداشته شوند و برشان نعم البدل یک جای دیگه داده شود تا از دامنه کوها و از سریرای آب هایی که جریان آب بالاشان میایه، چون او جاها را کسی پرسان نمیکنه و آسان است. اینا میرن خانه میسازن و اونجا زندگی میکنن، میگن راه ها را جور میکنن، میگن برو به این رقم طوفان و سیلاب نخواهد آمد. اما فعلا ما شما در بغلان که دیدیم که آبی که آمد بسیار ناگهانی آمد، طوری که قسم میکنن. بعض دوستا که زنگ زدیم صحبت کردیم گفت بسیار او بارانی که شروع شد گفت فکر نمیشد که به این رقم، مگر در ظرف بسیار یک چند ساعت یک نوع آب آمد که بالاتر از منازل خانه بود. چت و دیوال همه گیره به یک بارگی ورداشت، چانس نداد به کس. و مرداد وقت به نماز جمعه با مساجد رفته بودن، زنا و اطفال تنها مانده بودن، اونا هیچ کردن نتونستن. زمین خاطر زیادترین آسیب اطفال و زنا دیدن. فلحاظ به قضیه پلانی نمی بکار است که از هرچی بیشتر یک اداره قوی اول بکار است. در اداره قوی برای ازی پلان های برای آینده، چرا که افغانستان آسیب پذیر بوده و هست از حال نه از سالیان متمادی، از به حساب اگر بگوییم در 100 سال گذشته به این حالت بوده، تو نیست که عالی است. فلحاظ برای ازی یک اداره مستحکم بکار است، برای ازی وسایلش بکار است که دفعتاً رسیدگی بتونن بکنن، خودشان اکشن بگیرن. دیگه ای است که سدباب آبها شود، درختها در خانه ها شانده شود، در کوه ها شانده شود و در این حال به مردم اطلاعات لازمت به وقت و زمان رسیدگی کنه و مردم لحاظ ذهنن در مساجد اینا بفهمانن که وقتی که اعلان میشه که مصیبت میایه او را به محاول به این نکنین که خداوند مهربان است انشاءالله هرچی که شد. ای عکس العمل مردم لحاظ عقیدوی هم درست نیست. چرا خداوند برای ما شما عقل و منطق و دست و پا داده و همی حوادث اینا را پیش بینیش برای ما شما داده. فلحاظ ما شما با توکل به خدا باید پلانهای خود به اقدامات انسانی و ساینسی و علمی خود کنیم. از دو خاطر کار زیاد لازم داره نسبت به دیگه ممالک ما میبینیم که برای ازی بسیار چیز دارن. اگرچه ما شما دیدیم در ایران هم که آفات آمد نتونستن سدبا بشه کنن. پاکستان با وجودی که یک اداره مستحکم برای ازی داره، یک بودجه بسیار قوی داره، نتونستن سدبا بشه کنن.
اما وقتی که آفت آمد، بعد از آفت هم حداقل هم جلوگیری مصیبت بیشتر، مثلا مرض کلرا پیدا میشه بعد از آمدن آبهای محیب و به حساب بردن از بین بردن زندجان ها معایشی ما شما که مثلا گو و گوسفند و اینا و از سگ ها میمورن، از یک تعفن و یک مرض و اینا پیدا میشه. این چیزایی است که همگی مد نظر گرفته میشه و برای از او بابش میشه که برای از او اگه اداره قوی باشه. در افغانستان اداره حوادث بوده، پول برش داده شده، اما پول در جای خود مصرف نشده، صدباب نشده. اما علت است که امروز اما کسایی که مجرمین از این قضیه هستن امروز از تلویزیون‌های بیرونی در جهان میشینن و به وجه که بر حوادث و به اینا صحبت کنن، چهار انگشت خود از طرف امارات اسلامی گرفتن که این امارات فقط طوفان امارات اسلامی آورده بود. برادر، تو که در وقتی که در قدرت بودی و بیشترین پول در اختیار داشتی، تو در کدام ولایت چی کردی؟ کدام بند جور کردی؟ کدام صدباب کردی؟ کدام درخت نشاندی؟ بسیار تشکر. کدام چیز کردی؟ هیچ کدام ما من حیث یک ملت، من حیث یک فرد، هیچ کدام ما مسئولیت فردی و اجتماعی خود را نمیبینیم، در گردن خود، در گریبان خود سر پایین نمی کنیم که ببینیم که ما چقدر مسئولیت داریم. یعنی فعلا در این مقطع ما هر کدام ما فرداً مسئولیت داریم. اگه یک 10 پوند، 20 پوند یا $10، $20 از توان ما میشه، ما هر کدوم ما مسئولیت داریم. چرا که 20 پوند ما میتونه یک خانواده را نان شبش تیار کنه، اونا رو برای چیز کنه. ما باید دست بتیم هر چیزی که از دست ما میشه جمع کنیم و به هر ولایتی که باشه روان کنیم. چرا 25 ولایت آسیب دیده و همگیش برای ما برابر است، برادر است و هیچ تفاوتی در بین اینا، همش انسان است، همش افغان است و همه آسیب دیده. فلهذا همگی ما مسئولیت داریم، همگی ما باید اشتراک کنیم. مسئولیت‌های عمومی جهانی را گفتیم، مسئولیت‌های حکومتی را گفتیم، مسئولیت‌های فردی ما چیه؟ تشکر فاطمی صاحب. فرصت کاملا تمام است. سپاسگزار هستم از حضور مهمانانم که در این بحث با ما حضور داشتن و سپاس از شما که بیننده تحول امشب بودید. خدا نگهدار.